اوکې سو اوس دریم کاز به وایو. دریم کاز دا دی چې کله په والف کې پرابلم راشي. اوس والف کې کوم پرابلم صحیح دی، بیرته به سافت ولیکو او لاوډ. اوس اول دا دی چې په والف کې دوه خبرې دي. اول دی سټینوسس به وایو، بیا به ریګرجیټیشن وایو. سټینوسس دې ته وایي چې کله زموږ سره دا هارت دی صحیح دی، او هارت کې چې کوم دی په دې ځای کې سټینوسس وشي صحیح دی. په کوم ځای کې؟ په مایټرل والف کې چې کله سټینوسس وشي. اوکې سپوز نارملی غټ دی خو دی اوس سټینوسس وشو صحیح دی. د سټینوسس د لاسه به څه وشي چې شاته چې کوم پریشر دی هغه به ډیر زیات شي. ولی ایټریم چې کوم دی هغه چې خپل پوره زور ولګوي نو په یو جټکه باندې په یو زور باندې بلډ نشي پاس کوي، نو ډیر ټایم به ایټریم اخلي چې کله ځان خالی کی او ټول بلډ شیفت کی ټرانسفر کی وینټریکل ته صحیح دی. نو ډیر ټایم اخلي رو ولی ډیر ټایم اخلي بیکاز الته ریزिस्टنت دی. لکه سټینوسس خوشته خو لک سټینوسس دی صحیح دی، لیس سټینوسس دی. نو لیس سټینوسس د لاسه پریشر ریزिस्टنس دی کنه، ریزिस्टنس دی. نو د ریزिस्टنس د لاسه به رو چې کوم دی دا رائټ یا لیفت چې کوم دی وټ ایور په ایټریم کې هغه کې به هایپرټروفي وشي. هایپرټروفي چې کوم دی هغه فزیولوژیکلی کیږي وای بیکاز دته چې کوم دی مخ ته ریزिस्टنت دی، نو باید دای دومره زور ورشي چې دای په پریشر باندې چې کوم دی دا بلډ ترانسفر کی فرام ایټریم ټو وینټریکل. دا په دی وشو. اوس د دې پریشر مسله څه ده؟ د دې پریشر دا کیسه ده چې کله دای ډیر زیاته پریشر جنریټ کوي بیکاز اف هایپرټروفي دا ایټریم چې کوم دی چې ډیر زیاته اوس پریشر پکې ډیولپ شو. اوس دای څه کوي؟ دای بلډ ترانسفر کوي فرام ایټریم ټو وینټریکل. دای به څه کوي چې ډیر په تیزی سره به بلډ وینټریکل ته راولي. نو چې ډیر په تیزی سره وینټریکل راولي یو خو ډیر ټایم اخلي، بل په تیزی سره راولي. اوس به څه وشي؟ نو چې ډیر ته ټایم اخلي مطلب بلډ نس ترانسفر کوي، چې په تیزی سره بلډ ترانسفر کوي نو دا والف چې کوم دی دا به نږدې نه راځي. ګوره سپوز دا والف دی صحیح دی، بلډ ډیر تیز را روان دی صحیح دی. اوس په کار خدا دی چې رو دا چې کوم والفز دی هغه نږدې راشي. والف چې کوم دی هغه نږدې راشي. دا والفز دی دا باید نږدې راشي رو خدا نږدې ولې نشي راتللی؟ په دې چې دا بلډ ډیر په تیزی سره روان دی. دا بلډ چې کوم دی دا والفز خلاص ساتي. دا والفز چې کوم دی دا څوک خلاص ساتي؟ دا بلډ خلاص ساتي. بلډ ولی خلاص ساتي؟ ولی چې پریشر ډیر زیات دی. پریشر ولی زیات دی؟ ولی چې رائټ ایټریم هایپرټروفي وشو. ولی وشو رائټ ایټریم؟ بیکاز اف سټینوسس اف د والف. ټیک شو. نو دا ټول چې دا اوس خلاص ساتي دا والف چې کوم دی بنديږي نه، نو په والف لیفلټس ترمنځ چې کوم دی هغه فاصله ډیره شوه. نو دوی چې کله بنديږي نو دوی ډیر په پریشر باندې بنديږي، ډیسټنس زیات دی. نو چې ډیر ډیسټنس زیات دی نو دا بل لاوډ هغه ورکي مایټرل یا ټرایکسپیډ چې کله هم هغه کوي نو سټینوسس کیږي. خو یو خبره درته کوم، دا سټینوسس مطلب هغه سټینوسس نه دی، دا ارلی سټینوسس دی. ارلی څه مطلب دی؟ چې یعنی لیفلټس موبایل دی، یعنی د دغه چې کوم لیفلټس دي د کوم نه کسب دي د کوم نه چې دا والف جوړ شوی دی هغه فلال خوځیدلی شي. چې خوځیدلی شي د دې مطلب دا دی چې دوی به په سټینوسس کې لاوډ اس1 ورکوي. صحیح دی میکانیزم ماته ته ویل. اوس بل خبره درته کوم که سپوز دغه والوي او رو وذ ټایم پیریډ خو یو منټ د دې چې کوم دی روماتیک هارت ډیزیز چې کوم دی روماتیک هغه کې دغه پرابلم کیږي. ها اوس دغه والف دی رو چې کوم دی په دغه سټیج باندې دی او سټینوسس اخر دومره زیاته شو چې دا لیفلټس موبایل نه دی. د دې مطلب دا دی چې یعنی ډیر زیاته دلته کلسیفیکیشن وشولې. دا وګور ډیر زیاته کلسیفیکیشن وشو. ټیک شو. نو چې ډیر زیاته کلسیفیکیشن وشي نو مومنت کې کمزوري شي. نو اوس مومنت نشي کولای، لکه باندې لکه چا چې تړلې یا چا نیولې وي نو دوی اوس صحیح بندېدلی هم نشي او مومنت هم صحیح نشي کولای. نو یعنی کرونیک چې کوم سټینوسس دی هغه بدلته ولیکو چې کله کرونیک مطلب دا دی چې سټیټیک یعنی چې کله
نو موشن وي پکې په چا کې په لیفلیټس کې په کرونیک مایټرل یا ټرایکسپیډ والف سټینوسس کې بس سافت هارت ساوند وي سافت اس 1 به وي سافت اس 1 به ولې وي بیکاز دوی به صحیح نشي بندېدلی زور به نشي کولی نو دوی به سلو شي دا خلاص شو اوس دا اول وال پرابلم شو چې صحیح دی سټینوسس مین شی ما دلته څه ایکسپلین کو دلته ما سټینوسس ایکسپلین کو دا سټینوسس ما ایکسپلین کو دواړه ځای کې خالی یو ارلی سټینوسس دی یو کرونیک سټینوسس دی دغه دواړو کې فرق دی اوس نیکسټ چې کوم ټاپک دی هغه دی ریګرجیټیشن صحیح دی اوس په ریګرجیټیشن کې به څنګه هغه ورکوي ګوره په ریګرجیټیشن کې به داسې وي چې دا اوس هارت دی صحیح دی په هارت کې دا اوس والفز دي صحیح دی دا اوس والفز دي والفز کې دا کیسه وي چې والفز ما تاسو ته ویلي وو چې دا به څوک به دلته به چا کنیکټ کړي دي پیپلری مسل وي او دا کوډا ټینډنی وي کوډا ټینډنی او اخر کې بیا پیپلری مسل وي نو په دې کوډا ټینډنی کې کیلسیفیکیشن وشي فایبروسس وشي فایبروسس کیلسیفیکیشن واټ ایور ټیک شو او شارټ بشي کوډا ټینډنی بس وشي شارټ بشي فایبروټیک بشي صحیح دي نو بیا به دا ګوره د کوډا ټینډنی مقصد دا وو چې دا یعنی په پریشر جنریټ کېدو باندې سرچپه نشي الټا نشي او دا بلډ چې کوم دی دا د وینټریکل نه الته لاړ نشي خو چې کله دا ډیر زیاته کلک شي صحیح دی نو بیا به څه وشي دی به نه پرېږدي دا د کوډا ټینډنی دا مقصد نه دی چې دا وال بندوي نه وال خو کس په خپله بندوي صحیح دی او دا بلډ فلو یې بندوي دا داسې ډیزاین شوي چې یعنی دی په ورسي نو دی بند سي صحیح دی کوډا ټینډنی دا مقصد دی چې کله پریشر دلته ډیر زیات شي نو والف الټا نشي سرچپه نشي هغه خواته خلاص نشي صحیح دی ولې دا خو دومره مضبوط نه ده نو اوس چې کله فایبروسس پکې وشي شارټنینګ وشي کیلسیفیکیشن وشي واټ ایور کنه په کوډا ټینډنی کې نو دوی به ډیر سخت ونیسي نو دوی اوس دا وال نه پرېږدي چې دی بند شي وال به نه پرېږدي چې دی بند شي نو وال به بند یعنی دلته څنګه شي دلته به ټایټ نیول سوی وي نو اوس په وال کې پرابلم رالی اوس دا بلډ چې کوم دی فرام وینټریکل ټو هغه ته روان دی ایټریم ته روان دی صحیح دی نو چې وینټریکل ته ایټریم ته روان دی بندېدلی نشي نو چې بندېدلی نشي همیش به کوم یو اواز ورکوي چې یعنی سربندېدلی مطلب سر نږدې کېدلی نشي نږدې کېدلی نشي د دې مطلب دا دی چې ساوند به نه پروډیوس کوي نو کله هم چې تاسو ته ریګرجیټیشن راشي که هغه مایټرل وي ریګرجیټیشن که هغه بیا ټرایکسپیډ ریګرجیټیشن وي ټیک شو نو په مایټرل ریګرجیټیشن کې او په ټرایکسپیډ ریګرجیټیشن کې به څه وشي سافت اس 1 به وي سافت اس 1 به وي ښه اوس به یو شی بل ایکسپلین کوو ښه هغه دا دی چې اوس ګوره یو بله خبره چې ایووټیک ریګرجیټیشن چې کوم دی ایووټیک ریګرجیټیشن دا به هم سافت اس 1 ورکوي اوس څنګه ورکوي زه درته وایم ایووټیک ریګرجیټیشن کې به دا وي چې یو سیکنډ زه به لږ دلته سپیس جوړ کړم اوکې all right so normally دا هارت دی صحیح دی اوکې په هارت کې څه حساب وي دا زموږ سره وال دی او دا هم زموږ سره وال دی اوکې نارملی زموږ سره هارت چې کوم دی هغه نارمل سټرکچر یې داسې نه وي اوکې سو دا زموږ سره اوکې دا یو دا رائټ سایډ اف د هارت دی او لیفټ سایډ اف د هارت چې کوم دی هغه دلته جوړ کړم یو وال چې کوم دی هغه دلته دی او یو وال دی بلې خواته دی دلته اوکې سو دغه ځای ایووټا ده دا ایووټا ده ایووټا او په دې ځای کې که پرابلم راشي ایووټیک ریګرجیټیشن وشي
نو بیا به دا پیتالوژیکلی چې کوم دی دا به دلته پکې خلاص شي. نو چې دا کله دلته خلاص شي دا ابنارمل دی، دا څه شی دی؟ ابنارمل. او دلته دغه چې کوم وال دی صحیح دی دا نارملی، یعنی نارملی چې کله دا اوپن شي دلته به داسې اوپن شي، دلته به داسې اوپن شي، صحیح دی. چې کله دا اوپن شي اوس دغه دا بلډ چې کوم دی دا ولا ایرو دا نارمل بلډ را روان دی. نارملی ایټریم نه فیلینګ کیږي و ventricle ته، صحیح دی. خو که ان کیس یو پیشنټ ته ایورټیک ریګرجیټیشن وشي، په ایورټیک ریګرجیټیشن کې به څه وشي چې پیشنټ چې کوم دی هغه به ابنارملی چې کوم دی بلډ فیلینګ کیږي فرام دا ګوره داسې ابنارملی فیلینګ به کیږي from aorta into the ventricle. This is abnormal. خو چې کله دا پریشر ډیر زیاته جنریټ کوي داسې دا ګوره دلته چې کله ډیر زیاته پریشر جنریټ کوي نو دا په خپل په بلډ په پریشر باندې د دې مایټرل وال چې لیفلټ دی دا وهي، یعنی د بلډ په فلو په پریشر د بلډ په پریشر باندې چې کوم د ایورټا نه روان دی ابنارملی هغه په دې لیفلټ باندې ولګي، دغه انټیریور لیفلټ څه کوم دی انټیریور لیفلټ اف د مایټرل وال. نو مایټرل والف چې ډیر زیاته باندې ولګي نو دا لیفلټ په ابنارملی پوزیشن چینج کی او کلوز بشي، یعنی ابل لیفلټ ته بنزدي ورشي. نو چې کله دای ډیر زیاته کلوز شي او ابل لیفلټ ته نزدي ورشي this is called as aortic regurgitation. واستای شو کورځي دوباره لکه ځای درته صفا کوم چې کله دای دا لیفلټ وي نارملی دا لیفلټ دسی وي، صحیح دی، دا چې کله خلاص شي نو دا به دسی دا به لیفلټ دسی خلاص وي. خو چې کله د دلته سي بلډ فلو ډیره زیاته روانه ده دا لیفلټ سی وي دا لیفلټ به دلته نږدې راشي، دا ګور دا لیفلټ لګ نږدې رالو ولی بیکاز دا بلډ فلو باندې ولګید نږدې رالو. نو دا چې نږدې راشي نو ته نورمال کانسپټ باندې خبرې چې کله هم نږدې وي والف نو دوی چې کله یو بل سره اټیچ کیږي بنديږي کلوز کیږي نو دوی به سافت اس1 ورکوي. نو دیټس وای ایورټیک ریګرجیټیشن چې کوم دی هغه هم سافت اس1 ورکوي. صحیح شو دا کانسپټ هم صحیح شو. اوکې اوس یو لاست کانسپټ دی هغه دا دی چې سپوز اوس دا ټول اوس ته پیشنټ را لیدا درې کوزز چې ما درته ول درې کوزز یو پوزیشن یو په مایوکارډیم کې پرابلم و ټیک شو کنټراکټیلیټی زیاتو یو چې کوم دی آوټ ساید پرابلم دی. آوټ ساید دا مطلب دی سپوز دا هارت دی صحیح دی دا اوس فرست هارت ساوند او دا چې کوم دی دا ریبس دی صحیح دی دا چست وال دی. اوس بدل دلته څه کوي دلته به سټیتوسکوپ دی ټیک شو دا سټیتوسکوپ دی. اوکې نو اوس که سپوز په دې ځای کې هندرنس ډیر زیات وي صحیح دی هندرنس ډیر زیات وي سپوز که فیټس ډیر زیات وي فیټس که یو کس وي هغه فیټس ډیر زیات لري صحیح دی نو یو منټ دا سافت اوکې نو دلته بیا زه لیکم سافت او دلته لیکم لاوډ. نو چې یو کس کې دنه فیټس ډیر زیات وي او د هارت او د دې په منځ کې مطلب فیټس وي نو دا کس بیا ته نشي اورېدلی نو د اس1 چې کوم دی هغه به سافت وي. نو دلته به مونږ ولیکو اوبیسټي چې کومه ده هغه کې به سافت اس1 وي. دویمه خبره دا ده که سپوز اپوزیټ که سپوز یو پیشنټ ډیر لین او ډیر کمزور دی ټیک شو دا هغه فیټس نشته نو دا هارت به چست کیویټي ته ډیر نږدې نو دا به ډیر لاوډ ورکوي نو دلته به مونږ ولیکو چې 3% چې کم دی ټیک شو 10 صحیح یا لین هغه کې به سلو وي. اوس نیکسټ راشه نیکسټ موږ سره دی که پیشنټ دلته سپوز دا پیریکارډیل هغه دی کنه که دلته پیریکارډیل افیوژن وشي پیریکارډیل افیوژن نو پیریکارډیل افیوژن چې وشي نو دا یو قسم بیریر رالی د هارت او د چست کیویټي په منځ کې د سټیتوسکوپ په منځ کې نو دا به بیرته نو که پلورل افیوژن دی سوري پیریکارډیل افیوژن دی پیریکارډیل افیوژن دی صحیح دی نو دا به هم دلته نه سوري دا هم غلط څه ولیکو دا به په سافت کې راځي پیریکارډیل افیوژن دا به سافت هغه ورکړي. دویمه خبره دا ده که پیشنټ ته یو نیموتوریکس دی صحیح دی نیموتوریکس دی ایر رالی صحیح شو نو بیا به سافت هارت ساوندز وي سافت اس1 به وي یا امفایزیما ده صحیح دی یعنی ایر دی دلته ټیک شو بیا به سافت اس1 وي نو دا ټول به اس1 سافت ورکوي صحیح دی.
ښه یو شی پاتې شو هغه دی ایټریل سپټل ډیفیکټ. اوکې ایټریل سپټل ډیفیکټ. په ایټریل سپټل ډیفیکټ کې به هم څه وي لاوډ به وي ای اس ډي به لاوډ اس 1 به ورکوي. اوس میکانیزم درته وایم میکانیزم یې داسې دی سپوز دا هارت دی اوکې دا بند دی دلته چې کوم دی دا والف دی اوکې اوس په دې ځای کې دوه پرابلم دي یو خو دا دی چې دلته خو والف خلاص دی اوکې دی والف ته وایي ټرایکسپیډ والف. یو پرابلم بل دا دی چې دلته یو سوری دی ټیک شو patent ductus arteriosus یا something okay so atrial septal defect دی basically atrial septal defect. نو اوس په دې کې پرابلم دا وی چې هارت بلډ به دلته راشي ابنارملی دا ابنارمل بلډ دی اوکې او نارملی کوم خطر روان دی نارملی چې کوم دی دا نارمل بلډ دی دا نارمل دی. اوس که ته ورته وګورې نو نارمل بلډ هم را روان دی او ابنارمل بلډ هم را روان دی نو نارمل خو صحیح دی خو ابنارمل چې را روان دی نو دا به تر ډیره ټایمه پورې دا خلاص ساتي ټرایکسپیډ وال به خلاص ساتي او دا ډیر بلډ به را روان وي مطلب نارملی که دا سوری بند کړي نو بیا خو بیا هم بلډ به راځي خو که دا ایټریل سپټل ډیفیکټ هم وي نو بیا ابنارملی لارج اماونټ اف بلډ دې خوا هم را روان دی نو دا به ډیر ټایم لګوي چې دا خالي کېږي دا ایټریم په دلته په وینټریکل کې نو چې ډیر ټایم لګي نو بل به ډیر پریشر به وي نو چې ډیر بلډ دی ډیر پریشر دی او چې ډیر پریشر دی د چې کوم دا والفز لیفلیټس دی دا به ډیر خلاص ساتي چې دا ډیر خلاص ساتي نو دوی به ډیر لري وي د یو بل نه او چې بیا کله دا یو بل سره بند شي نو دا به غټ اواز پروډوس کوي دې ته وایي لاوډ اس صحیح شو نو دا ایټریل سپټل ډیفیکټ هم شو کور اوکې اوس به بیا مخته ځو